جناب صدر مجلس، معزز علماء کرام، او په دغه اجتماع کې عام مسلمانان ورونو، دا نن چې موږ تاسو راجمع شوي یو، دا د قرآن شریف د ختمونو په خوشحالۍ کې جمع یو. او زموږ د محترم ورور جناب قاری نیاز علي صاحب په محنت باندې ګڼ شمېر ماشومان لګیا دي محنت کوي، او یو څو کسان قرآن شریف ختم کړی دی، په هغه خوشحالۍ کې موږ تاسو راغلي یو. رب العالمین دې زموږ ستاسو د اجتماع قبول کړي، او د قاری صاحب د الله په عمر کې برکت واچوي. زما ورونو، د دغه اجتماع و مجلس تعلق د قرآن شریف سره دی، نو زه به د قرآن شریف متعلق ستاسو مخکې یو څو خبرې عرض کړم. قرآن شریف د الله کلام دی، د الله خبرې دی. ما نه یو ځل یو هلک په ټیلیفون تپوس وکړ، وی د قرآن شریف په عظمت راته یو رکوټې دلیل ووایه چې ډېر پوټینې یو زر راته ووایه. بیا راته چاوی دا سوال په پرچه کې راغلی و، تا نه یې تپوس وکړ. مې زه تې څه خبر وم، ما نه خو یې د مسلې تپوس وکړ، جواب مې ونه ورکړ. ما یې د قرآن شریف په عظمت او په لویه د ټولو نه غټ دلیل او پوټینې دلیل دا دی چې دا د الله خبرې دي. د الله د ذات د لویه سې انتها نشته. که زه تاسو ته ویم چې الله څومره لوی دی، نو دا روزی به ختم شي، او دا ټولې اونې قلمونه کا، او دا ټول دریاب ولا سی کا، او دا ټول مخلوق ورته کېنوه، خو دا الله د لویه او د لوی شان بیان به ختم نشي. داسې ده که خدای څومره لوی ذات دی. اسمانونو ته وګوره، دا الله جوړ کړی دی، او دې نور ته وګوره، دا الله پیدا کړی دی، او دا سپومه الله پیدا کړی ده، او دا ستوری او دا کائنات، او دا خشتخ کل انسان، چې خدای به څومره لوی ذاتی. ابلش پس سپومه تندرونی و ټولې دنیا ولیده، روغ سپومه د رڼا والا سپومه، اسباب وي، د هر څه چې وي سبب به وي، چې خدای غواړي رڼا به ورکوي، چې خدای نه غواړي په اسمان کې به یې رڼا به نه ورکوي. دومره د خدای لوی ذات، ټول مخلوق یا رایوزی شي ټول مخلوق، نو د سپومې رڼا به بنده نه کړی شي. او الله چې وغوښتل مخلوق ته خو دارنګه نور څومره تیز دی او څومره روښانه دی، او کله په نورم تندر راشي نورم تندر ونیسي، هغه خلکو ته ککوړې ښکاري او رڼی نی. نو د الله د ذات څومره لوی عظمت دی رونو، اندازې څوک لګولی شي نشي لګولی. دارنګه د الله د خبر، د الله کتاب، دا ډېر لوی عظیم شان دی. موږ به د خدای د کوم احسان شکریا ادا کړو؟ وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. الله فرمایي قرآن شریف کې، وی که تاسو زما نعمتونه شمارئ وی نه شئ شمېرلی. دا انوار خدای موږ له پیدا کړی دی، دا سپومه موږ له پیدا کړی ده، دا ستوري موږ له پیدا کړی دی، دا ځمکه او دا اسمانونه یې زموږ د پیدې دپاره پیدا کړی دی، او دا نهرونه اوبه، او دا خشته هوا، او دا قسم قسم میوې، او دا خشته شنشینکی، او دا ښکل شکل، او دا بچی، دا ټول کائنات دا خدای زموږ د خدمت دپاره پیدا کړی دی. ان الانسان لظلوم کفار. الله وای وی انسان ډېر ظالم دی، زما د دې نعمتونو قدر نه کوي، او ډېر ناشکره دی چې اوبس کی دام نه وایي چې الحمدلله، ډوډۍ خوري دام نه وایي چې الحمدلله. انسان ناشکره دی. قسم دې زه کله سوچ کوم، وی موږ له خدای څومره ښکلی شکل لا کړی، موږ انسانان یو، ټول وایي الحمدلله. او په انسانانو کې بیا مسلمانان،
او بیا په مسلمانانو کې قران والا او د دوالو جهان او د عظیم پیغمبر امتیا نه د خدای سونه پزا کوم خدای سپی پیدا کړی و موږ د خدای سکول شو دا خنزیر ویلی شي چې خدای زه د خنزیر ولې پیدا کړم مږې ویلی شي چې زه د خدای مږه ولې پیدا کړم مار لړم دا ویلی شي چې خدای زه د مار او لړم ولې پیدا کړم پیشوگان دا ویلی شي چې خدای زه د پیشو ولې پیدا کړم ګیدړان شادوګان زمری په دې صحراګانو کې دا ویلی شي چې خدای موږ دې ولې داسې پیدا کړو نو که موږ نه سپی پیدا کړی وی او د خنزیرانو په شکل وی او د سپو په شکل او د پیشوګانو په شکل تاسو نه تپوس کوم د خدای موږ څه کولی شو یو کس ماته ده ووایه چا درخواست ورکړی دی چې ما انسان پیدا کا نو دا خدای په خپل پزل موږ انسان پیدا دې نه پته لګي چې موږ سره مینه شته موږ انسانان پیدا کړو دا د خدای احسان او انسانانو کې بیا روغ صحت خشته ښکل سترګې پوزه او غوږونه او مخ په څلورګولي نه ګرځو ځان پټولی شو جامه خدای را کړې ده یخنۍ ګرمۍ نه ځان ساتلی شو ورشه وګورئ مخلوق مخکې ورځو کې کور نه راووتم یوه لږ په لار ولاړو په سړک او لیوانی و غریب قسم دی دا سویټر په چا چولی و یا به غوستې و یو لستونی په سویټر کې و او دا نیمه خېټه ښکارېده او غریب را پېده لیوانی په دماغو خدای جوړ پیدا کړی و ځان په کمیس کې سویټر او په جامه کې پټولی شو او خپل او دسمات خپل ځای ته رسولی شو وایې دا د خدای فضل دی که نه دی فضل بیا مسلمانان خدای پیدا کړو دا هم د خدای فضل که موږ یې کله سوچ کو ویم شکر دی خدای خلق وی پاکستان داسې او داسې شکر دی چې پاکستان کې پیدا د مسلمان مور او پلار نه که په امریکا کې پیدا وی نو موږ به عیسی علیه السلام ته خدای وی که جاپان کې پیدا وی موږ به گوتم بت ته سجدې لګونه او که په روس او په چین کې پیدا وی نو موږ به خدای نه منه او کدی نزدی دستان کې پیدا وی نو ممکن نه چې موږ بوتانو ته رام رام کول او سجدیم کول کله سوچ کې لاړ شم ویم شکر دی خدایه چې په روس او چین کې نه یو پیدا شکلونه به م خشته و ازاد ازادي به وه خو د پلیتې زناکارې ښځې نه به پیدا و د پلار پته به م نه لګېده چې پلار م څوک دی که امریکا کې پیدا وی نو د ډمې او د زناکارې د هغې خلکو د هغې ښځو خو پته نه لګي چې خاوند دی څوک دی او بچې د چا نه پیدا دی نو د هغې پلیتې مور پی به م څکلی و او که جاپان کې پیدا وی نو قسم دی نه به م د پلار پته لګېده او نه د ماما او نه د تره استیلیا او دغې ملکونو کې وګوره او د هغې بیلما ده چې خدای نه مني د هغې پلیتو ښځو پی به م څکلی و هغې به لوی کړي و دا د خدای فضل دی مونږ په مسلمانه معاشره کې د مسلمان پلار او مسلمان مور نه خدای پیدا کړی پلار معلوم مور معلومه سو فیصد پاک پلار سو فیصد پاک مور ماما معلوم تره معلوم قوم معلوم او خدای مسلمانی را نصیب کړی ده یمنون علیک ان اسلمو قل لا تمنوا علی اسلامکم د دواړو جهانو مبارک سردار ته الله فرمای وی دا خلک وی زمونځ کوم او زه روجې نیسم په تا د خپلو منځونو احسانونه راړی وی په ما د دې خپلو منځونو او د دې روجو احسان مراړوی الله وی بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان وی زما احسان قبول کې چې د دنیا دا سره سپین کافر مې پرېښودل او ستا تورنګړي په سینه کې مې د ایمان دا رڼا ور واچول دا د خدای فضل بابا جی د خدای احسان لوی کرم دومره احسان چې الله وکړه یو سړی چې ستا یو لس روپۍ ورکړي دی ستا په پورې د هغه لنډي سړک د سر نه نو څونه قدر به کې ځکه زما کریې ورکړه یو سړی د لاختر کې یو جوړه جامې والي نو خلک یې قدر کوي ما له جامې اخېستې دي یو سړی یو دوه سوه روپۍ د له کور نه راوړي هم د اخیراتي والا نو خلک وایي ما له دوه سوه روپۍ راکړي دي قدر یې کوي نو خدای څونه احسانونه وکړل د خدای به قدر کوو که به نه کوو مینه به کوو که به نه کوو څنګه مینه داسې مینه
زان با قربانو دا پروردگارنا، مال با قربانو، بچی با قربانو، دا دا خدای سر مینه دا. خبکی گی امرو زمان دا مینه کم دا، زر تبا دلیل سر ثابتو زمان دا مینه کم دا، دا خدای دا شان سر چه کم پا کار دا منگا غصر ندا کرو. والذین آمنوا اشد حبا لله. قرآن حکیم کہ اللہ وی چی مسلمانی دا دا پزلکی با ما سر دا ارچانا زیادتا مینے بی محسن نظام دا مال غرا کر دا عزت غرا کرے دی دا بچی غرا کرے دی دا جن دا غرا کرے دی او چی واخلی قسم دی کسو کی دل واپس در کی دا خبر چیز کم ٹکو. حضرت موسیٰ علیہ السلام زمانہ دا او فرعون اغا دشمن ده ده خوده چه لوی لانه کرده ده انا ربو کم لانه ویزستاس و ربیم خورا کوتی نگوری لوی خوده ده خوده مقابله که ده خوده دشمن پا ده محل که او جنیوه زمون کتابون ورطا ماشیتا وی گمنز والا گمنز به وحل ده خزو ده پارا خو یوازی ده گمن خب گمنز خبر نرا گمنز خو ارا زنانه زن لپخ پل اوالش دا دا سوالا که اوز دی زمانه که چی دا بیوٹی پارلر تاسو وطوائه چی جنه و دیگی نو آغا دکان تا یا اکور تا لالشی او زنانه ولا دول سنگار که دا دغی جنه دا مهارتو دا فرعون دا محل خزو لبی دول سنگار کهو فاقی که گومند لدخلی یوزلی دا فرعون دور لگومند والا او دول سنگاری ولا کهو نا گومنس تی پز مکا پریوت نو دا مسلمان چی لگا دا غر اخری نو دید دا پخولی غیر اختیاری دا اللہ نمرازی خیالی نیو دیوی اللہ یا اللہ خیر نو چی گومنس تی پریوتا نو دی جنیوی یا اللہ اللہ نو دا فرعون دا لور و توی وی دا تا چا تا وازو که وی دا ماخ پل رب تاو که وی ستا رب سکتی زما بابا تا ری وازو که وی نا زما رب یو ذات تے وی اصوب تے وی اغا اغا ذات تے چستا بابے پیدا کرنے او دا زمک او دا کائنات غرون و عثمانو نے پیدا کری دی اجینے لار اپلار تے لوئی وی بابا اغا زمونگ اغا خدمتگار ویند چے مونگ لگو منز وی او دول سنگار کئی اغا تان من استان بغیر بل خدای منی فرعون پیشو فورانی حکم اکا پولیس تا جدا ما تراولے گرفتار اکلاو فرعون تے پیش کلا اخو پیشو چی دا موسیٰ علیہ السلام تعلیمات تی او زمان دے محل ترا دن نشوی دی تپو سے تیو کستا سسوٹ چی زمان متعلق زخدیم وی نا دا چی دوڑے در کم دا جامع چی در کم دا تنخوا چی در کم دا محل کی کوٹا چی بین در کنی او دا میوی چی در کم زخدیم نیم وی نا وی سوک تے خودے وی چی دا تالا روڑے در کئی او تے پیدا کرے او ستا پلاری پیدا کرے او ستا نکی پیدا کرے او دا کائناتے پیدا کرے وی سب و شگری دا سی سزا با در کم چی پا مخدز مکم امی دا سی سزا چالم نیور کرے دا سی سزا سمشا گورا چی ایمان زلطا یوزل ننوزی کنا آغا بیا نوزی دا زمان دا بعض خلق که دا دلس روپو دا پار ایمان پریدی سو قادیانی کی گی و سو کیسائی کی گی و دا انجیوز بنجیوز دا بعض غلط راضی و پیسے پر تقسیمی دا دی زلک دن ایمان نی دو قسم رنگ دی یاو دا کان اخپل رنگ دی آغا که سمر مگی نو دا رنگ با پک نورم خشتا کی گی دا سی دا کنه دی یاو چه پا برشت بار رنگ ورکنی آغای لکنی معمولی ٹوکلا ورکا خوا نو دا بعض خلقو ایمان داسی لکه دا برش رنگ او دا بعض خلقو ایمان داسی لکه دا ماربل او دا کانی خپل رنگ سمرا چره ایک مالکه نورم تازه کیگی نو خدای دی زمون ایمان مضبوط دا زل رنگو گردائی وی داسی سزا بدر کم چه پا مخد از مکه بطاوری دلیم نی اجینه و تسوی وی فقز ایمان تقاز چه صد خوخی کوا ازمون پختانه وی تو را دی تیره و لاست اخلاص سچه دی خواه خی کوا
انما تقضي هذه الحياه الدنيا الدنيا جنبه مي ختم كي كنا اخيرت خدير انا نشغشتي دنیا کی بس ہزارا کی کنا اخرت تے اختیار کی نشتا او چرا کی او دو منٹ تکلیف پہ تیر بچی چ سدی خوخ ہے کہ فرعون ڈرو وست وی دیا جی نے راولے او ددی پلا سنو پخ پو می خون ٹکو ہے اوی زان دیکھ پسولے کے او دا ٹول دنیا اعلانو کہ چ خلق تماشے لرش چ خلق تو پتہ لگی چ دا فرعون خدائی سوک نہ منی اثر دا سزا بھائی اجینه را وست غریب او جامعه تی ویستی بربند ایک جامعه تی پڑک دربار کی ویستی لئیم ازمائش تی او بیه پزم قسم لولا او محل تی والا مخکڑی وی گور دا محل ستاو تا پکی کولاو گرده دی او زمون دا خز لونو سر کی بدی او پا مخ بدی سرخی سفیدی مگلا او دیر لوی قدر عزت پدی دی نو کرانو کو ظالم ما خده و منا گنی دار سدن پاتی دی نمانم وی خمی خون والا پلاسونو او پخپو او پسی نتک وحی او گدوگ دمی خون چی داغی دا وجود نواتل دیرانل او پلاسونو او پسی نا او پخپو یا والا تک وحی بربند پرتم وی استی سا خیال دی وی اقا خیال می دی رب مشتا وی ادری گیا و بل چل دا سرکو دا دی جنی او ماشون بچیو وی ورش اغا بچی وانا راوانه دا پای و رو دون که بچی وی اول پا دی سینه دا پاس سملوه او پا چاری دا دی مخ که لال که زگورم که دا ایمان پریده و کنو پرید رونو داسی سختونه دیم خوده و ساتی پا مونگ معمولی تکلیف راشی نو منس پریدو معمولی خونده تکلیف راشی نو بیا دا خوده نگیلی شورو کو دیتا نگورو که دا اللہ مونگ سر سونه خیگلی کلی دیو که را سر او دا سون اخکل جند را کرده او دا اخکل ایمان را کرده او اخکل شکر اما شوم را وس پسینه والا سمله او دا مور اغا سینه والا خلک ورکلا اخو ما شوم ده اپا ده سب ویده که دا ما مور نن پا کم حالت که اپا اغی حالت که دا مور اغا پیخوری لگیا ده او دا مور نوین بیگی رونو چه دی وقت که بده دی مور پا زلس تیره دل بچه پیخوری ان ندی خبر که ده ما مور پس حالت که ده مور بعدی ملاسونو بعدی میخونه تکوالی شوی دی الگ یادی پیخوری و چالی رواقشتو ده پاس پیلال که که ده آقا معشوم غوینه ده آقا جینه پس پیموستر و گوخلکی ورنه دوال شیدان شمرشو فرعون راقی بریت تاوی چه کور تراقی بی بی تاوی آسیه نمو آسیه وی سنگا میکلا چه زما خدایی نمانولا مرگ زما پلاس کری سامیتی ویستا کنا رب زیم وجل زکم سامیتی ویستا کنا بی بی آسیو تسوی وی ظالما خدای دی تباکا اللہ بدن تپوس کئی دا ظلم دا پاس ظلم دیو که خذی سے گناہ کلے و دی معشوم بچی سے گناہ کلے و چی دی لال کا اللہ بدن تپوس کئی وی تمبل خدای مانی وی آو زمانم وی سمشا گواری طالب دا غین خطرناک سزا در کم بی بی آسی یو مقا و توی وی فقز ما انتقاس سچی دی خوخی کوا انما تقضی هذه الحیات الدنیا و دا ما دا دنیا جن بختم کی دنیا کی بس ازارا کی نه خدای غشتیش نه جنت و نه خیرت سدی خوخی کوا بس لرزان شو فرعون زکا دی سر ایڈی رضیات امینہ وقت او پڑیر محبتی پا نکاہ کے ساتھ لے وزان سرا لڑ میٹنگی رو وقت وزیران مشیران وی کور کی رات غم جوڑ دی زمان خدا زمان خدایی نمانی بازی وطوی سیب لگ سبرو که دباو بیکو سوکی جیل کی باو چو ٹک بشی آن سوکی نصیت پا وطو کو سوکی جی منگ تا پرید منگ باو تا نصیتو کو آن بازی کسان وی سیب دا سکار دی تی دل سبروا خذ لیری کنن دے دا بی بی پریخا و دا خپل خزا سبا انقلاب رازی بلم انکار کی بلبم کی دا موسیٰ علیہ السلام قصد تا دے خپل محل کی موجود دیگی اللہ صبر کو دا خذ ملکا پیسہ لے اکو بی بی آسیه تا وی خذ وی وجنم دے دا محل دا نپات
دا باغونه در نپاتې دي، دا غلامان وینځي هر څه در نپاتې دي، دا یشوې شرط هر څه در نپاتې دي، کمبخت دي څه کې ځان را باندې وژنې. او ورته همغه وایي بس تا خدای نه منم، ته مخلوق خالق بل ذات دی، هغه الله چې تیم پیدا کړی. مرګ ستا اختیار کې نشته، ستا پلار چا وژلی؟ تا وژلی. ستا نیکه تا وژلی؟ تا به څوک وژنې؟ لوی الله شته. ظالم تا ته م نصیحت کوم، د دې خپلې عقیدې نه توبه وباس. اډرې وکړه، هغه د فرعون ښځه چې چې ویښته نه ولیدلې، چې د کمیس پلو نه ولیدلې، چې په لاره به تله ډولۍ کې به تله، فوج به ته یو خوا بل خوا، پولیس به ته مخکې روستو، خلکو به نظر بل خوا واړو چې زموږ سترګې پې ونه لګي. او نوکران په سوونو زرګونو غلامان وینځي یو خوا بل خوا، به ورسره منډې والې. هغه د عزت ښځه وې، کمیس او پرتوک ته وباسې، او د دې ویښتون کمسونه یې ونیسې، او پړ مخې یې دې محل ته راکاږې، محل ته یې راښکه. چې یې راښکه، فرعون اډر وکړ، وي د دې چې څومره غلامانو مخامخ ورته ودروي، څومره د دې جامې دي اعلی سره سپین دا ورته مخامخ کې دی، او دې محل کې په دې میدان باندې وغورځوې چې په زړه ارمان یوسي، او سزا به څنګه ورکوم؟ قصاب راولې، سرمن به ته وباسي، لکه څنګه چې د څاروي نه بنده سرمن وباسي، په جمدوني به ته سرمن وباسي. او دې محل ته والا مخکې، ای ښځې دا محل د نه پاتې دی، ای ښځې دا غلامان ویندي د ته سلوټونه کول، دا در نه پاتې دي، ای ښځې دا مخامخ باغونه در نه پاتې شو، دا چمنونه در نه پاتې شو، دا سره او سپین جوړې جامې در نه پاتې دي، او سرمن د نه وباسم په دې قصاب په جون، او په دې سر غوښه درته مرچکی اچوم، پرېږدم دې نه، خپله عقیده دې پرېږده. هسه وایي چې شورو یې پې وکړو، دا سرمن ته وباسي، نو هغې الله ته چغې کړې. قرآن شریف کې الله فرمایي، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنه، یا الله دا محل خو ما نه پاتې دی، خدایا د خپل ځان سره خوا کې په جنت کې یو محل راکړه. رب ابن لی عندک بیتا فی الجنه، دا طالبان پی پیږي عندک، مخکې کړي دي مقدم، خدایا ستا سره نږدې، ستا د عرش په خوا کې، الله په جنت کې یو محل راکړه. ونجنی من فرعون وعمله، دا نه وایي چې خدای د دې مرګ مې بچ کې، دا نه وایي چې مرګ نه مې بچ کې، دا نه وایي چې د فرعون د سزا نه مې خلاصه کې، مرگ مې قبول دی، الله خدا فرعون چې دا کوم د کفر عمل کوي، خدای دې نه مې خلاصه کې، د فرعون د قوم د دې کفر عمل نه مې خلاصه کې. ونجنی من القوم الظالمین، سرمنې ته وویسته، په هغه سرمن د پاسې ورته مرچکې واچ، څومره سخته وپې تېره شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله معراج ته ته په یو وادي تېر شو، علاقه وه، ناشنا خوشبویي پې ولګېده، د حضرت جبریل علیه السلام نه تپوس وکړ، وی دې وادي کې دا خوشبویي ده کمې ده؟ دا خو داسې خوشبو ده چې ما په خپله زندګۍ کې داسې خوشبویي چې ته نه ده لیدلې، دا څه شی دی په دې وادي کې چې دا خوشبویي ته ځي؟ وی د الله رسوله، په دې وادي کې د فرعون هغه ګومنځې والا وینځه خخه ده، د هغې قبر دا خوشبویي د هغې د قبر نه راوچتېږي. الله یې خواغشت، فرعون دربار یې وانغشت، الله واغشت، الله سره مینه وکړه، د فرعون مال سامان متا سره مینه ونه کړه، بچیم قربان او ځانم قربان. نو الله غیرتی دی، رسول الله مبارک فرمایي، انا غیر منکم والله اغیر منی، وی زه ستاسو نه غیرتی یم، او الله زما نه غیرتی دی. خدای پاک د چا مینه مفته نه بوزي، ترې ما سره مینه کې او ما نه دې ځان قربانې، نو که زه داسې نه کوم نو زه به بېغیرته یم، بیا زه تا سره مینه نه کوم زه به بېغیرته یم، داسې ده که نه ده؟ الله خو ډېر لوی د غیرت ذات دی، ته دې الله سره مینه کوې، الله دې تا سره مینه نه کوي، ته دې په الله ځان قربانې، الله به دا ټول مخلوق در نه قربان نه کړي، ته دې د الله دپاره تکلیف تېرې، الله به در سره مینه ونه کړي. وایي دا د هغه وینځي د قبر خوشبو ده. او بی بی آسیه به کوم ځای وي؟ بی بی آسیه له د فرعون خود پاتې شو، د دواړو جهانو سردار مبارک سره د قیام د دواړو جهانو مبارک سردار سره په جنت کې د هغه بی بی به د حضور پاک.
فرعون خوك رسول الله مبارک سنه فرعون محلو خيو قال دو قسمت ساوا تکن سونا جون بي وفرعون سشو هامان سشو انو مرس سشو انو خلق سشو يو ذل بي بي فاطمه او بي بي عائشه دادوال يو بل سرپا گپ شپ و خوش طبیعتی کول بی بی فاطمه ورتوی بی بی عائشه تا بی بی فاطمه ده حضور پاک لور وکشا او بی بی عائشه کشر بی بی ده نو بی بی فاطمه بی بی عائشه تا وی وی عائشه تا ده ما موره گوره خوا میاره موره و او ایتا ده حضور پاک کشر بی بی و تاثر ریر زیاده مینه و او ایتا ده حضرت ابو بکر صدیق لور استاپلار امده زیاد خواهو او استا پا کوتا که ده دوارو جهان مبارک سردار دفن ده او استا پا غیق که تی ساخت لین زما ده بابان استا غیق که ساخت لین او تا سره لیر محبتو او دیم ویلی چه عائشه و پا جنت که ما سره زما ده پلار تا سره لیر مینه و ده حضور پان خوگوری عائشه زم ده چالوری مخان زم ده حضور پاک ده وینی ٹوٹه ما ده غوخ ٹوٹه ما پا ما کم ده حضور پاک وینه چلیگی زم گوری رشتیا خبر چه و تسوی وی فاطمه ده تالگی و ویلی وی تبا ده جنت ده خزو سردار ما ده حضور پاک نوری دلیگی استاد دوال زامن حضرت حسن و حسین ابا ده جنت ده زوانان و سردارانی او تا سره ده دوارو ده جهان و ده سردار مبارک دیر زیاده مینو چه کل پا سفر بتا نو تا کرا بلاول درده او چه ده سفر نبراغی نو بیا بتا کرا درده او یاد دیدی فاطمه چه کل بترالی نو حضور پاک بدر تا پاسید او پا خپل پا تندی بی خکل کرده نو تا ده حضور پاک ده غوخی چکلی تا که ده حضور پاک وی نچلیگی دا غدر سر بی انتها می نوا دا طول عرص منم و فاطمه تبم جنت تا زیوزه بمزم او چه جنت تلال شو نو تا با دا حضرت علی گوتنی ولی اغسر با جنت که گرده او ما با دا رسول الله گوتنی ولی اغسر با جنت که گرده هر بی بی با دا خپل خاون سر جنت که مرگرده نو بی بی آسیه دنیا قربان کلا جن دی قربان که سخت آزمایشه پزان تیر که برداشته که خدا چاک گوتا پا جنت که ور نصیب شوا دا دوارو جهانو دا مبارک سر دا یو سترگا چی دا انسان خراب شی یو سترگا سون کوشش که چی لکون روپه باور کم و چی دا ما دا سترگی وی یو لون نتا پوسو که اوی چی لکون روپه دی دا کور بام خرس کم دار سب خرس کم خوب که چرتی دا ما دا دوار سترگی وی ما دی یو لون نتا پوسو که مستا پدل سارمان شتا پڑی دی سارمان دی ما تیوی یو شیمی پدل آرمان دی دوڑی خدای را کئی جامع خدای را کئی بچی مشتا زامن خدای را کلی دی خزا خدای را کلی دا خو پدل می یو آرمان دی که دا شین رنگ بسنگی یو دا سور رنگ بسنگی کلک او نرم خو پلاس پی جندلی که گی خواگه پا خلی پی جندلی که گی اتراخا خوشموی او بدبوی پا پوز پی جندلی که گی لیکن رنگ پا بل سیز معلومی گی وی خلق وی دا سور رنگ دی و شین دی و سپین دی و خل دی زیم چی دا سور و سپین و شین و سپین رنگ بسین گی دا پتن لگی نو یو اولون تا وی وی راک یو لک روپه دو لک روپه زد لستر کو اپریشن کم اوی پینزه لک اوالا خو کدا مسئله دی را لحال کلا یا یو سالی لیوانی شی یو سالی گرده خراب شی داکتر وی دری لک روپه راک وی را بس قرض دار بکن او خدای دا دومره نعمتونه مونږ لرا کړی ما بكم من نعمت فمن الله چې پتا زو سمره نعمتونه دي دا د الله تر طرف نه دي نو الله مونږ سره هر قسم رونو مینا کړی او د مینې بدل په دنیا کې مرا کوي او په آخرت کې مرا کوي دا زمونږ ایمان دی ایمان د عقیدې خبره ده خو مونږ خدای سره مینا ونه کړو اسنګه یو سړی ما ته وی چې دا خبره بیا مه کوه وی زما خو خدای سره مینه شته گیره می پریخی ده منز ولا کم حج می کلی ده صدقه زکات ور کم او توی مینه نشتا ما وی سو زامن دیدی وی سالور می سکار کئی وی یو انجینیر ده یو ڈاکٹر ده یو پلانکی یونسٹی که سبق وی یو پلانکی کالج که سبق وی می حافظ ده قرآن شریف پکی کمیه ده وی نشتا
ما عالم پکی کم یودی وی نشتا ممین سشوخ نپوی گم پا دی خبرا چی بچی دی شپک دی طول دی اخوالی گلی دی بچی دی سالور دی طول دی دنیا پس اخت کری دی او مین خدا سر دا منا ندا داکتری منا ندا انجینیرنگ جوڑی دل دگری اغشتل منا ندی دا دنیا نظام با چلیگی بی ڈاکٹر جن نتیریگی بغیر انجینئر جن نتیریگی دا من ندی ضرورت تی دا وقت ڈاکٹرم ضرورت تی انجینئرم ضرورت تی اقتصادی ماہرم ضرورت تی معاشی ماہر تم ضرورت تی دکان چلولو تم ضرورت تی پٹی کرلو تم ضرورت تی تجارت تم ضرورت تی خو قرآن تم ضرورت شتا کنا نشتا دا پیغمبر مبارک دا حدیث اس دکولو تم ضرورت تی اخیرت جن تام ضرورت تے نو پنی با فیصلہ کو دعا کھولے گا دو دے خوارو لے گا کر ایک بٹا چار باندے با فیصلہ کو دری بچیا کھولے گا یو دے خوارو لے گا کر نو تا خو یوم رو ملے گا یو بچی باندے منگ سونا خرچہ کھو دا دنیا پا تعلیم دے جی ایڈمیشن فیس تے دے ٹیوشن فیس تے دے یونیفارم دا جامو خرچہ شو دے جی دا کتابونو دا کاپے دا رف کاپے دا ترانسپورٹ دا دا غی خرچ دا او پرنسپل سے بوی بچی دے کم دور مازیگر والا ٹیوشن نوی مازیگر والا بیا ٹیوشن نیسو سونا خرچ پا یو بچی کم وای کنا زرگون روپے دا میاش دے پہ لگو کنا او چه کم بچی دا دین دا پارا مون پا بچی سونا خرچ اوکلا دا رتا ہوا ہے مون خپل کور جوڑاو مون چندے والاو نکلے مون دا بجلے خپل بل ورکو دا کور اے سی گان چلو مون بچونم چندے والاو نکلے مونگ دا دنیا خرچے کو مونگ اچاتا سوالو نکو او دا جماعت دا بل دا پارسونا سوالو نکو دا جماعت دا خدای کور دا آغی جوڑو لپارسونا چندی اغوارو دا مولا دا تنخواه دا پارسونا تنخواه پیسی اغوارو اغم ورے گجی سبارو کابل ندی را کڑے اغبل ندی را کڑے او چی دا تنخواه ٹیم شنو سوک یو جماعت تا پاگش پدی سوک بل جماعت تا دی نپوی گم چی دا خدای غمی نسشوا نخو بی او بچی دی خواکا نخو به یو بچی باندې قران زده کړ نخو یو بچی باندې مې د خپل پیغمبر اخلاق زده کړل نه مې مدرسې سره مینا وکړه نه مې جمعات باندې خرچه وکړه نه مې د عالم قدر وکړه چې ماته خدای خی نه مې د هغه قاري عزت وکړه چې ماته د ما بچو ته د خدای قران خی او زه هم زما خدای سره مینه ده په دې منطق نه پوهېږم ترونو الله سره مینه وکړي قرآن حکیم وایي زه نه وایم والذین آمنوا اشد حبا لله چی مسلمانی رد بدا ارچان دا خدای سرمینه زیاده خدای سرمینه او که حضرت ابراهیم علیه السلام گرد چی علیه سرول پلار گرده دا یو نوجوان را ده نوجوان پدیر خشتخ کل اواز لگیاری دا اللہ سپت کئی سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والعظمة والهیبة والقدرة والکبریاء والجبروت چه اللہ دیر لوی دے او دا غلوی اللہ دا ہر ابن پاک دے او دا لان دے بان دے او دا دے طول مخلوق دا بادشاہ اللہ مالک دے دا اللہ سپتو نہ کئی ابراہیم علیہ السلام ورنیز دے شو ای بر خوردارا زما دا اللہ دے دیر کل سپتو کو یو دا البیا براتاو نہ کئی ای بابا سبرا کئی ویدانی مگرد چه لے قربان دا اللہ دا نمنا ما تا یو دلوار نو بیا وته په خشتا آواز وي نو ابراهیم علیه السلام وته بیا وي وي برخوردار ډېر خشتا آواز دې دی زما د رب دا صفت په یو ځل بیا راته ونه کې وي بیا به څه راکې وي دا باقي ګړو چې لیم ستا شوې نو بیا وته وي نو وته بیا وي وي برخوردار یو ځل به بیا راته ونه وي ما له خو ډېر خوند راکه زما د رب صفت مونږ له خوند راکې جواب راکې راکې که نه وي او که نه دا اللہ نم دا اللہ صفت مونگ لخوان را کئی کنا خواب لگی صاحب کتاب اس کو چه بانگ ہوئی بانگ لچا ریڈو بن کو بانگ لچا ٹی وی بن کو موبیل باندی تالا خوانا رنگ را کی او تا قصر لگی او دل تا بانگ ہوئی سنگ دا خود نم سر امین دا یہ مسلمانانو دا ضروری سیزو لدیس دیکھے بانگ ہوئی خبری با بان بانگ تو متوجہ بانگ جواب بور کے تلاوت دا قرآن شریف کیے گی اگر تب متوجہ دا خدا ایک کتاب لستنے کیے گی کسوک پا موبیل رنگ ہم کئی خبری بہت سر نکے کسوک رنگ ہم در کی بندے بہت جی بانگ شروع شی تا دا خدا دا نم قدر دے تا خدا دا نم قدر رو نکے تا خدا آغاشنا غورا گنا
اغسر لگے گپ شپ لگے بنگ وی لکھی گی خدای نوں نال اغسر لگے گپ شپ لگے خدای قران لست لکھی گی چپکے گے نا نہ پوی گم پدے خبرہ چ مسلمان پکم طرف روان دے دا خدای دا نوں مل تفی وی لگے دلے دے کمپیوٹر لگے دلے دے وی سی آر لگے دل تل کی بنگ وی پروا نشتا ال تلاوت دا قران شریف کی گی پتنگ شوے ملاسے بر وخ لگیا دینو وہ گونے لا لستلکل او دا مریضان دی آن کمپیوٹر دے لگولی دی مریض نشتا دمتوب دے لگولی دی مریض نشتا دریم کور کی وادر دمان دے روستی دی غوبال دے جوڑ کر دی مریض تکلیف در تا نشتا قرآن نا تکلیف تے ذکر نا تکلیف تے اللہ دا نم نا تکلیف تے مسلمانانو قرآن حکیم کے اللہ وی چکل دا اللہ قرآن تلاوت شروع شی اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون دا قرآن دا اللہ تلاوت شروع شنو غوک بم ایک دے چپکے گے بم مفتی شفیع سے معرف القرآن کے ردے آیت لان دے لکھ لی دی اللہ وی چے چپ شو غوک دے کے خود قرآن تا اللہ برحمو کی دا دے مقابل دا دے کہ چپ نشو غوک دے کے نخود اللہ با قہر و غضب در بانے رو لی گی چا موبیل بن کر قرآن اور دو دا پار اسم خود سلمین پکار ابراہیم علیہ السلام اور تسوائی ویوزال بیارات ہوا ہے دیر خون دیر آل راک اغالک ورتوی بیا بسرا کی گڑ چیلے خود مرا لرا کلے ویش پون کے بعد شم دا گڑ چیلے بدلا او سرون خما تے زما دا رب دا نوں پخشتا ہوا زو اغالک ورتو سوی وی ابراہیم علیہ السلام دا گڑ چیلے دے مبارک شاہ لے انسان نیم دا اللہ فرشتے اللہ رو لے گلم چی تلال شاہ زما دا خلیل گورا چیلے دا پزلو کی زما دا نوں سونا قدر دے می نشتا ما سرک نشتا پتہ دیو لگی دلہ نو دا خدای دا ذات سره مینه با کو دا بزمون دا ایمانی کو با کبا نکو نن نپس با کو نینه مخ کنی نن نپس سوت با کو بانگوی لکی گی من بچپ کی گو موبیل ببندو دا دنیا خبر ببندو که مرگری خپا کی گی زر دل دی خپا چی گوچه اللہ خپا نشی دا بانگ جواب با کو تلاوت دا قرآن شریف کی گی من بطول چپ یو حق با نکو که سوک موبیل کی رنگ با تبندو خپا کی گی و زر دل دی خپا شی خوچه دا تلاوت وارو دیر ضروری خبری لگ ڈڑی تا کی گم با کہ تلاوت بند نشی کہ سوک دا قرآن شریف تلاوت کی حافظ قاری دا آغا قدر با کم دا خدای قرآن ما تلولی عالم دی ما تا دا خدای خبری او دا خدای دا کتاب در سرا کئی او ما تا خدای خی ما تا رسول خی زبا دا آغا کے نقطے نر او باسم چی دا غلطی ہے شیطان سری تا دا پکی غلطی رو دا غلطی رو ما کی بسونی تا کی بسونی غلطی بنا لٹوم پر دے که پیر خپا کیگه که چه دی ملاسب که دا غلطی دا ماس خوطان یک کور تراغ والو پیاله چه والا پخه که و غالی و توی مولانا سیب تا یو دت تیدر که دا لک مناسب تا سر نخ کاری دینا لک زانو ساتا دا نه چه دکان پا دکان لگیه دا ما استاس که دا چل دی ملا که دا چل دی ملا که دا چل دی غیبت دیو که او دا خلق وی دا علم نلو تور که چه دا علم ندی لو تور که علم ندا خلق لو تور شو دید ستاو دا خدای منس کی واسطه دا خدای دشمنی دی اختیار کو عالم بقدر کے حافظ بقدر کے سار وقتی بپاسے دا خدای دا کتاب تلاوت بکے دا قرآن شریف او خپل بچی بزان سر جماعت تراولے او دلتا بورتا ناستے دا خپل بچوتا او ما شمانو باندی با قرآن دکے قسم میں دی پرب دا ذل جلالی دا بچے با دی پا دنیا کم پکاری گا پا آخر کم پکاری گا سار وقتی بچی بونگ پاسو برستن و تشاعت آواجو دون اغٹ کتابو نا زبچے شاب اسکول لا من ندی جناب من خپل اسکول ویلے دے اس ممانعاتی نشتا تجارت من ندی رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ تجارت بیع کوا چا خدای و سر یر نکے سار راشا خمائی دار تلاوت بخپل موکا خپل بچو تکینا چی بچی بدیل تلگی قرآن تدا دیکینا تلاوت کوا اشراق منزو که بچی دان سر بوزا لو پرونا بدیم بچی خلاصی دا نظر لاندی بدیم لگ تپوس کوا ملاسیب نوستاجی دا ما بچی سوی مسیح پارا ہوئے لگ استاز سرم سوچی چی دا پلاری تپوس کئی زمان منشتا بچول ہم لگ معلومات کوا بچی راوڑا تا دی افتا کے سونا سابا کوئی بات لگو نے تیر کا دا دا کتاب سر امین دا ما زگر بیا لگو نے تلاوت کوا پل نوس کوا خبل اللہ یادوا زما دی قسم دا پر اب ذل جلالی چی دا عرصہ گوری اللہ سر دی دا دنیا عزت بدر کی در کی اور دس بدر در کی دا سے بدی بیزت اور رسوا کی چی بیا بدر چلم ندر دی ومن یوہن اللہ فما لہو من مقرب قرآن شریف کے اللہ وی وی چی زی زلیل کم دا چاپلار میزت نشی ورکول دا سلور پینزے بچی بدی پی اوٹس پیر تراؤ گردائی بیا بچہ غیوے بطے بمروڑے دا مال دے پی اوسات مقدمہ بر تجوڑکی دشمنی بدر تجوڑکی بیا بر سرسکے
دا جون دی په یو سات برواني خټی تاک ډیر مولیدل چې مټي وایو پلار رواني او بریتا وایو مولیانو پسې وافزانو پسې بده له کندل کای چې ساری ګورو څه چلو شي جی پالج والے دی خلی نبی الله علی بیگی زوان زلمی روغ را مټ خلی نه لاړی بیگی لاس نه سیب کونټه هم سا جوړ شي د خپې نه انټوک د کرکټ هغه د هاکی هغه شی جوړ شي بیا پلار د تلونی بیا پی بچی تنگی غلط پا کٹ کے بے گی متیائی تی پا کٹ کے بے گی روخ سے حد چا سر دے جواب رو عزت چا سر دے بچی دے چا سر دے مال دے چا سر دے دغا اللہ بخوش اللہ سلط دغا اللہ پا دی خوش آلے گی اور لگ جن دے کنا تیرے دو والا دے ستاسو پلاران سشو نکونا مسشو دا زمکی چی دا چاوے غا خلق سشو اغلویلوی گورنران وزیران استاد ملک اگر خلق کی عمل کی پدی لاسو کی کنٹرول نہیں ولی ہو استامی لیڈران او دبلم لیڈران کم طرف تلالن اگر کارخانی ایسا شوی غزمکی او جیداد ایسا شو اللہ سرمینہ ہوکے اللہ یاد کے دا اللہ قرآن ہو آئے پخپلو بچو دا اللہ قرآن ہو آئے تسبیح والے اللہ ذکر شروع کے درس شریف پہ آئے غیبتونو نتوبہ و باسے اس تے نجوڑے گی دنیا جن دے او چے کم زندگی لارا دا دل پا گتو واپس تنازی نمون با انشاءاللہ پلو بچو باندی قرآن دکو پلی با اللہ خوش آلے گی خزانی بی اللہ سر دی پخ پلو بم دا قرآن شریف تلاوت کو دا دوار جہان و مبارک سردار نلوی شخصیت بل ندی تیر شوی نلوی شخصیت لیکن دا قرآن شریف تلاوت بے کو جلد بے وطا عائشہ بی بی فرمائی فلی جو فی ولی جو فی عزیزن کا عزیز المرجل ویدش پی بے دا قرآن شریف تلاوت کو او دا سے بے جلل چلی سنے بے غرار کو حضرت ابوبکر صدیق پہ تلاوت کو جلل بے وسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ برا کوٹے تو خط او قرآن شریف تلاوت بے کو حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ تشبیہ بٹول اشپناس تو دا قرآن شریف تلاوت بے کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا قرآن دا پاس شہید دے باغیان تگیر چاپی رتو دی وی وجلو دی وی جسم کوے کوے دا خدای دا قرآن نصر نو چھتو قرآن دا پاس شہید کو اگا قرآن چی دا حضرت عثمان ذن نورین مینی پی پرتی دیننم پی استنبول ترکیہ کی پروتتے دا کابر خلق سمر الوی خلقو زانی قرآن تا محتاج اگا نلدے دا قرآن تلاوت شوق باوت پیدا کو دا اللہ خبرو سرا قرآن خود اللہ خبری دی دا اللہ خبری لستل دیکی مینہ دا دیکی محبت تے دی باندے اللہ خوش آلے گی دی باندے تعالی اللہ راضی کیے گی نمون گو پخ پلم تلاوت دا قرآن شریف کو بیر خلق وی یل جی من خو پناظرہ قرآن ندے رو دے سورہ اخلاص قل ہو اللہ سورت خود روڑے قیاد دے کن دا وائے کن سورہ فاتحہ وائے کن لگا یا کرسی دا کے کن یو دودری سورتون از دا کے کن دا دنیا دا پارا من سونا خوارے سونا کوشی شونا کو انشاءاللہ حضر مسلمانان چا سمر ناس یہ پخ پلم ہم دا قرآن تلاوت کوئے روزانہ یو پاو تلاوت کوئے یو پانا وائے نیم پانا وائے یو سپا تو خامخا دا قرآن شریف تلاوت کوئے پلو بچو باندے با انشاءاللہ العزیز پناظر قرآن دکوے او دا ترغیب در کن چھو یو بچے حافظ کے حافظ یو بچے عالم کے دا علم دی مجانو تم اپرے دے دا علم قرآن حدیث مجات پورے مت تلے من بد قسمت ہے نا دا ملا پورے تلے دے ترکان دی زوی بے ترکانی لوار دی نو زوی بے لواری نو دا قرآن ہو قصب ندے کنا دا دا خدای کلام دی خدای زمونگ دے ٹولو دے دا پخکولی پیغمبر نازل دے زمونگ دے ٹولو دے دا جنت تا سلی رسی جنت تا من طولت للغوارو نی ملا پوری ولی دا شی من تل دے پخپلو بچو قرآن یاد کے حافظ یو یو خامخا حافظ کے یو یو بچی عالم کے دا جماعت قدر رکے دا عالم قدر رکے دا حافظ قدر رکے او پشوق سر رکے چے اللہ خوش ہے لشی ندار سکن جانے چا بیانے اللہ سر دی رب العالمین دی دا غیت ماستا سو پخپل دربار کی قبول منظور کی او قاری سے ابن عزلی سے ابن اللہ پا عمر کے اللہ برکت واچے او دا کم معشومان چی فارغ شوی دی کم حافظان دی نو اللہ دے عالمان جوڑ کی او چی کم ناظرے والا دی نو اللہ اغوی حافظان کی او پروردگار دے ستاسو دا سمر اجتماع پشوق چی دا ما خبری ورے دے رب ذو الجلالہ دے ٹھول مرگرولا دا دنیا دا آخر خوش آلے ورکی رب ذو الجلالہ کدوی کسوک مریضانی یا زمین گو دا دی پکورونو کسوک مریضانی پروردگارا تشفاور کون کی رول شفاور کے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين درس الدكتور بشوق اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إله العالمين باعتماد سمع مسلمين شريكتي پروردگارا زمونزون استاپ علاش كده الله تلوه ذات و لوه باس شه خدا زمونزون پا دين و پا ایمان بانه محكم و قلق الله زمون دا گناه دا گناه دا اسباب و نظرت ورکه الله زمون ایک وصر محبت و توجه پیدا که الله جسم المریضان دی زمون پا کورونو کی پاس پتالونو کی پر حاضر جمع که الله من بشفا را که زمون مریضان بشفا ورکه الله کسوک ضرورت من حاجت من دی حاجتو نے پورا که پروردگارا چاہتا سق اس پر مشکلاتی سو پس غمونو کی مبتلی مشکلات و غمونو لپا خیر و پا خوشحالی بدل که رب زمون پا غمونو کی برکت پیدا که زمون معلومو کی برکت پیدا که زمون اولاد کی برکت پیدا که زمون مشران چه که مفاتی تی مغفرت نصیب که محترم قاری صاحب نیازلی صاحب داغا جو سمجھ دوستان دی تی پا غمونو کی برکت پیدا که دا ما شمان چه که فارغ شوی دی مور و پلار تی نیکا مل صالحان لوی که و دا مستقبل دا غمونو نی پامن که استاد رب ذو الجلال زمون پر وطن کے دا قرآن و دا سنت نظام راولے رب ذو الجلال زمون در وطن دا بدمنی ختم کے فحاشی تے ختم کے اور یعنیت تے ختم کے رب ذو الجلال زمون پر لکے دا خپل ذات اور دا خپل حبیب مین نور سیوا کے اللہ ست خپل حبیب و خپل مین پک نور سیوا کے زمون کے بعد سر شوق پیدا کے رب ذو الجلال دا دنیا اور دا آخر دا زیاد دا مساتے دا رسوائے او د بیزت جن نموساته او د مخلوق تشر نموساته او د زنانو پسرون د حیو د پردی سادر واچه کله چا اولاد دی پروردگار ناری نه اولاد ور نصیب کی الله کله چا اولاد دی ناری نه اولاد ور نصیب کی الله کله چا اولاد دی ناری نه اولاد ور نصیب کی پروردگار کله کمو جن کو خاوندان نی صالح نیکان خاوندان ور نصیب کی کمو الکان او خذ نی صالح خذ ور نصیب کی ربا من د فسق فجور جوارو او د هر قسمه دا اللہ دا رسول دا مخالفت دا دشمنی نا پام نومان کی اسا دے در حاضر مسلمانانو پر لکی سحاجتونی دا شریع سر موافق دے والا پورا کی اللہ دا جمعات پہ عباد کی دا محلہ پہ عباد کی اور چا سوک سا تجارت کی کاروبار تب اکی وڑیر خیر واچے یہ مجلس ایک مولمہ ناسی تی پر مونکی برکت واچے پھر اس پینگیری جا اللہ دا راز عمروی نصیب کی او اللہ تا زمان دا رازی شے ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين. دعوت اسلام ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوے گی اور ددین علاوہ ددین تقارو کے سٹ بم تاسلا ددی دکان نہ ترلا سکے دیشی خدا قرآن شریف متعلق دت یو دو خبر کو دا قرآن شریف نزول دا سنگ شوه ده او جبریل علیہ السلام دا اللہ نا قرآن سنگ را گشته ده او بیا سنگ را وڑه ده او حضور پاک مبارک ته سنگ را وڑه ده او حضور پاک سنگ زدکره ده او اغی صحابه و تا سنگ خوده لی ده دینا لگزان خبر که دا خپل قرآن دا تاریخ جبریل علیہ السلام قرآن سنگ دا اللہ نا را واغشت او دا قرآن سو دا لنازل شوید روح نزول دری معنی لری قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا قرآن شریف متعلق وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ام تے پا باب افعال تعبیر شوید او ام پا باب تفعیل دعوة سرى سبحان الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ما بتفعيل سرى تعبير شوير إنا أنزلناه في ليلة القدر باب إفعال سرى تعبير شوير زمان دا علماء لكي مرد مفتي سبدا تخوه كان جدا مصيبة بلاد كلي ولد أتنگار بك جوروش جمعات ما تم توجيش دا باب افعال یو خاصیت تے مشور باب افعال پا انزال کے انزل ینزل انزالا چی یو شی دفعتن واحدتن نازل ایدہ اما دا باب تفعیل نزل ینزل تنزیلا خاصیت دل تخی کہ دا موقع پا مناسبت لگ لگ نازل ایدہ قرآن شریف یہ دوارہ تعبیرات را غلی دیروں علماء تطبیق کئی بعض علماء خدا وی چی دا قرآن خدا موقع پا مناسبت لگ لگ نازل شویده او که کم دے که پا باب افعال سر تعبیر شویده نوی خیر دے
دا یو بل پمانا مستعملی گی او یو باب کے دبل خاصیت رات لیش لیکن محققین علماء ہوئی چی دوارا ثابت ام دفعتن یا کرت نازل شوی دے ام لگ لگ دوارا ثابت خود دین امخ کی دا نزول معنو پی جنا نزول یو دیتا ہوئی چی دبرن یو شیلان درازی لکا عرب وی نزل المطور باران نازل شو دبرن الان درازی جو میں معنی دا نزول دا پیوزے کی قیام کول عرب وی نزل الامیر المدینہ بادشاہ پخار کی قیامک او پاربے کی نزیل ملمت ہوئی لیکن ملمم یوزے کی قیام کئی دو معنیش دریم دا یوشی اسباب کی دا برا نرازی دا شی پخپل دا برا نرازی خواہ اسبابی دا برا نی اغیر تم نزل وی لیکن قرآن شریف کے اللہ فرمائی وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ او اسمنا خدا برا نباران پشاندے نرہ ورے گی دزمکی نروزی خو سبب سماوی دے پیدا کون کی خالق مالک ندے وسپنے دا رب العالمین دے مدادری معنی دے نزل ش اس قرآن شریف کی کم نزل شوے دے ندے قرآن شریف دا نزل پڑھن بے مانا دے دا برن الان دے رات لال او باب افعال سرم تعبیر شوے دے او باب تفعیل سرم نو دوانا معنی درستی دی دریز اللہ دا قرآن شریف نزول شوید یو دا النزور دا اللہ دا ذات پاک اللہ محفوظ تا قرآن شریف کے اللہ فرمائی بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ دا یو دا النازل دی غن یک بار چی وطوئی سنکی تورات یو دا النازل او زبور یو دا النازل دام دا اللہ دا ذات نے یک دم نازل دی و پا لوح محفوظ کے پروت دی دون نزول دادا لوح محفوظ ندی رنبی اسمان کی او کوٹا دا بیت العزت و تویغیت شمیس قرآن شریف کی اللہ فرمائی اِنَّا انزلناه فی لیلت القدر او بل دے راضی اِنَّا انزلناه فی لیلت مبارکت او بل دے کی راضی شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن دے طولو کی تعبیر پا باب افعال کی گی علماء لی کسا نور اقوالم گولے پکشتا خوا دا حتمی فیصلنا نا علماء لیکی راجح قول دا دے چی دا رمضان میاش او دا لیلت القدر شپا لیل شپیتا ہوئی دا قدر شپا او دا مبارکہ شپم دا پا دے کی دا دا لوح محفوظ دا عزیز شو دی رنبی اسمان تا چی کما کوٹا دا بیت العزت ورتا ہوئی دریم نزول دا اللہ دا مبارک ذات نا دا لوح محفوظ نا نگوارے ختم سکنے کی او نا دا بیت العزت نا دی دوارو نا دا اللہ دا ذاتنا رسول اللہ مبارک قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ تنزیل گورا نزل یونزل تنزیل وَإِنَّهُ لَتَنزِيلٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ اور اس ترازی نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين دا اللہ دا ذاتنا چارونو جبریل علیہ السلام او چاہتے پیشکا حضور پاک مبارک جبریل علیہ السلام سنگ را واقش وہ حدیث پاک کی راضی سویتی سے پیت خان کم لے کر لیدے انہوں علماء لے کر لیدے جبریل علیہ السلام فرمائی چھے کل اللہ ارادو کی دا قرآن شریف دا یو سورت یاد سنسے اخذت السماع و رجفتا شدیدتا اور پہ یو روایت کہ اخذت السماوات تے باہر کے سماع جنس اطلاق پٹولم کے گی اسمانوں کے زلزل راش وہ جڑقے گی اِنَّا سَنُلْقِ عَلَيْكَ قَوْلًا سَقِيلًا قرآن خوڑے روی بول دے وچے زلزل راشی فصعق من فی السماوات او پبل روایت کی سجد من فی السماوات تے نمانگے تطبیق داکو جو دول فرشتے دا بے ہوشے پا شکل پا سجدہ پریوزی
من في السماوات من دا ومم دا پارا دي او يو اسمان اومنا يلومبي اسمان نتر دا اوم اسمان پورا جسوم الفرشتي دي بهوشه شکل كده هيبت دا الله دا زور دا قرآن دا هيبت تا وجن پسجد پريوز جبريل علیہ السلام فرمائي وي دا طول نلومبي دا سر روچت کم دا سجدين نو الله دا خپل شان لائق بانده قرآن شريف ما ترا منتقل کی جبريل عليه السلام نے حضور پاک تا پوس کئی وی تد اللہ دا کلام سنگا ہو رہے عجیب خبر دا یو قوم تیر شوی دے معتزلہ پانزو سکالے پا دنیا حکومت کرے اور ایر خطرناک عقیدی ہے لرلے دا غی یو عقید داوا چی اللہ لا سپت دا کلام نشتا الله خبر نکی داغوی عقیده دا الله خبر نکی آنو لسپت دا کلام شتا دوی ما عقیده دا چی دا میزان تل نشتا دری ما عقیده دا چی پولیس ورات نشتا سالور ما عقیده دا چی دا قبر عذاب نشتا بینزه ما عقیده دا چی جنت و دوزخ ندی پیدا روست و پیدا کی شپگه ما عقیده دا چی انسان دا دی اخپل و افعال و اخپل خالق دی هو ما عقیده دادا چه پولیس ورات نشتا او بل عقیده دادا چه کرامت دولیو نشتا او بل عقیده دادا چه ده حضور پاک گٹ گٹ موجده لکه ده گت مبارک و نوب بیدل ویدام نشتا دعوت